څنګه چې انجینر صاحب کلي ته راشي یا تاسو راشئ نو په هغه ورځ زموږ بجلي بالکل ټیک ټاک وي. بیا چې کله تاسو یا انجینر صاحب لاړ شي نو بیا زموږ بجلي په هغه زوړ حالات شي که نه. د دې څه وجه کېدای شي؟ دا خو زما نوټس کې نشته. دا په اول ځل ووایي چې تاسو راشئ بجلي ټیکي، تاسو لاړ شئ بجلي نه وي. زما په راتلو ټیکي زه به ټول عمر دلته چمنم. نو دا خو به زموږ دپاره ډېره ښه خبره وي چې لکه بالفرض که تاسو ټول عمر نه شئ نو چې کم از کم تاسو موږ ته هفته کې یو ځل راښکاره کېږئ، کم از کم زموږ موبایل خو به چارج کېږي که یو د خبرې مې دا مستان ما په اول ځل واورېده ښه دي. مطلب لکه د دې مثال ورته بجلي موږ سرګاډي کې راوړو نو زموږ هم دغه شک راځي لکه انجینر صاحب چې راشي په هغه ورځ او په هغه شپه چې هغه څو پورې دلته وي زموږ بجلي بالکل ټیک وي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمنو کتونکو تاسو ګورئ همدم ټي وي. زه یم ستاسو کور بشپ الله. پروګرام هم نظر سره یو ځل بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. قدرمنو کتونکو تاسو ګورئ د ډېر وخت نه د ضلع شنګلې خصوصا د بجلۍ چې کومه مسله ده دا ډېره اهم مسله ده او یقینا دا یو سنګین مسله هم ده په ضلع شنګله کې. د بجلۍ ډېره اهمه مسله ده او ډېر خلک د دې د وجې نه فریاد کوي. او بیا خاص کر زه به د پورن ذکر وکړم دې کې د پورن مخوزي او د مارتوم د دې بجلۍ ډېره اهمه مسله ده. نو مونږ په دغې مسلې حوالې سره څنګه چې تاسو ته پته را پراسې شروع دي او مونږ سره ننني پروګرام کې چې دی نو میلمه دی موجود دی د ټلیفون د لارې د ضلع شنګلې موجوده مینې ډاکټر عباد الله صاحب. مونږ به کوشش کوو چې هغوی سره هم دغه مسله نن چې دی نو د ټلیفون د لارې ډسکس کوو. ډاکټر صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ډاکټر صاحب څنګه حال دی؟ خیر صحتونه ښه دي جي؟ خیر دی ټیک ټاک خیریت. خیر خیریت دی. ډاکټر صاحب ډېره مننه، ډېره شکریه د وخت راکولو. دا راته ووایئ څنګه چې تاسو په علم کې به وي چې د ضلع شنګلې خاص کر د پورن بیا د مارتوم مخوزو او هغه سیټ هم د بجلۍ چونکې ډېرې اهمې مسلې دي. نو تاسو څه ګڼئ دا چې کومه اهمه مسله ده د دې خاص وجه څه کیدای شي؟ بالکل تاسو څنګه وایي بجلۍ والا ایشو خصوصا په دغه سایډ باندې په د پورن مارتوم مخوزو هلته لو ولټیج دغه څه لوډ شیډینګ مختلف ایشوز دي. بالکل جی. هغې پرمننټ سلوشن چې دی نو هغه پکار ده چې دغلته ګریډ جوړ شي او ګریډ موږ په تیر وخت کې دغلته پورن ګریډ موږ منظور کړی مو بلکې آنګوینګ پروجیکټ و کار پم شروع تا دې ته په خپل پته جاټاور مونیټار هم شروع. بالکل جی. او د پی ایچ ډي پی پروجیکټ دا چې دا خو دې هم نو د پی ایچ ډي پی پروجیکټ او آنګوینګ پروجیکټ نو په قسمتي چې کله دا ګورنمنت راغی نو هغه نور موږ له سره کول خو په تندر ولا موږ چې تکړیو نو هغه په هر سېکټر کې هغه زموږ نه واپس کړل شي ختم پای کې یو د پورن ګریډ هم دی. خپل ورځو ما چې بجټ سپیچ کو پای کې ما خبره کړل چې راځه تاسو موږ سره ظلم کړل بار ریپیټډلی موږ دا چې د بجلۍ د ټولې شانګې د حل لپاره موږ بلل کې یو لوکل پاور هاوس دی خانخواړه. ډاکټر صاحب دا چې کومه ګریډ سټیشن دا خبره تاسو وکړه که نه دې کې زه یو سوال کول غواړم چې تاسو وایئ چې دا د موجوده حکومت د لاسه مطلب دا دی چې پاتې دی که نه نو دا خبره یقیني ده که نه دلته خو ډېر خلک دا هم یو افوا چلېږي چې یاره د پورن کې یا دلته د خواوشا علاقو کې دې باندې چا سټې راغوستې ده نو دې خبره کې صداقت شته که نشته؟ ګوره داسې ده که نه دې مختلف ایشوز دي. جی مختلف ایشوز داسې دي چې اول نه خو زه بدقسمتي ووایم زه چا نوم اخیستل نه غواړم خو زموږ د دې پورن خلک چې دی هغه لاړو د اول نه چا نیف ته درخواست ورکړو چا دغه د پلانینګ منسټرۍ کې ورکړو چا انرژي منسټرۍ ته درخواست ورکړو چې دا ځمکه چې ده په دې کې د فجنګ شوی دی د انکوایري وکړئ ځمکه ګرانه اخیستې شوې ده. نو د هغې باندې 3-4 میاشتې په هغې باندې دا ډیلی شو او د هغې نیب والټ ټیم راغلی دغه تپوس د هغه نه هم کولی شي د هغه ریونیو ډپارټمنټ نه تحصیلدار وغیره نه هغه ټولو نه هغه کنفرمیشن اخیسته چې دلته ریټ څه دی څه نه دی. نو یو نقصان هغه د پورن زموږ خلکو نومونه یې نه علمه تاسو څنګه چې تاسو نوم یې نه علمه دغسې ما انجینر صاحب سره مې انټرویو کړی و هغه هم چونکې نوم نه اخیستی نو اصل کې زه یم د قوم ته به زموږ دا چې کوم زموږ دا غل دی یعنې زموږ چې کوم مجرم دی تاسو یې نوم نه علئ انجینر صاحب یې نوم نه علئ دا موږ ته څنګه ښکاره کېږي ډاکټر صاحب؟
زه به تعالی لیټر راکم چې ته به نوم والې چا چې ورکړي دي جی جی دا هغه پکې نومونه شته زه به تعالی راکم ته به نوم والې ټیک ته ما ته مناسب دی ټایم کې نه ښکاري ځوانه زه به همدغه پروګرام کې هغه لیټر یو چلوم سر زه ته دا وایم چې زه به تعالی راکم جی زه به تعالی هغه لیټر راکم چې ورکړي دي د دې اګینست ها جی دا هغه زمونږ څلور 15 میاشتې هغه ځای شوې جی جی هغه ټایم پکې زمونږ سپایل شو ټیک جی بیا پکې دا ګورنمنت راغی هغه انکوایري نیم خپل انکوایري وکړه اسکاشن جی جی یا رست شي نشته دي چې فاجینګ نه شي غلط کار وکړي نه شي ها جی بیا دا ګورنمنت راغی او ټینډر منډر ولګي دی وشوي خلکو کاروم شروع کو کله اوس پکې د ټیکدارانو پکې پینډینګ پیسې دی پدې کې یا و کار کړل بل ته نه مې شي ها جی دا ګورنمنت راغی نو د زمونږ نور مختلف سېکټرو کې پروجیکټ سموالو ځول ټایم ختم ها جی دا ترجمه کوم د پورا د ټول ډیسټریکټ د حل خبره راغستې و چې زموږ د بجلی خبره فارې ور حل شي جی جی دلته خان خور لمنګا په دې شن کې یو ګریډ سټیشن منظور کړو او جوړ شوی دی اوس اپریشنل دی جی جی دا غي لمنګا یو لاین بل هیوی لاین ملخیل ګریډ سټیشن ته منظور کړو هغه ته کته شي پای کې زمونږ په وخت کې 80% کار پاګې منه شوی دا 20% کار په دې دریو کالو کې د نا اهل ګورنمنت په وجه د دوربین کې شانګه نه ښکاري مونږ بار چې وځو کا هغه کار شوی نو دا غي سره به دا شوی چې مونږ د دې لوکل پاور هاوس سره هم کنیکټو او 220 سره مو وایا دا کوم دا ګریډ د ملخیل لا جی جی نو دا ډبل بجلی و مونږ ته هغه 20% کار پاتې درې کال هغه مونږ په سم زمونږ هم روزانه په سیزم هغه کله ریلیز وای نشتی کله وای دا شو کله وای هغه شو نو مطلب دا ایشو سیدی نه دا بنیادی د دې چې کوم لانګ رن سولوشن دی هغه دا ګریډ دی ها جی او په هغه کې دا ګورنمنت د څنګه تاسو مو چې دا و په دوربین کې شامل نشتی ټیک او شامل په هر څه سپین پوینټ کوي اوس دا کارنټ ایشو چې دا چې څو او د زلو شپه بيجي نو یا با دا غو د سلمه د دې لوډ شیډینګ شیډول چې دا نه مزيات کېدو جی جی دا هغه بنیادی او فیکٹر چې بده دالته یو کرپټ ایسیو ناستو ته هم پته ته دا یو سیزن کې چالو پولا خو کوي 50,000 راکا 70,000 راکا دا هغه په بیک باندې پی ټی آی ولاړو هغه ما شل زلویل چې د لړکې موږ له هر څوک راکوي جی جی هر څړې راکوي موږ دا نه چې پلان کې راکوي په دا څړې نه کار کې خلک ټارچر کې اړې وې کټ کولې هغه به پرون تلې ما پرون مې په زور هغه بدل کړلې دي ځمن لري کړلې ان شاء الله لوډ شیډول چې هم د 12 غنټو نه ما 8 غنټې لاوسته نن مته ته احساس شي چې فرق پکې راغلی دی کنه تاسو چې کوم د 8 غنټې لوډ شیډینګ خبره وکړه نو دا د کم وخت نه بلاګو کیږي یا لاګو شوی د کلاګو شوی نو نن چون کې سار نه بجلی خو ما په خیال چې هغه ترتیب تاسو ټیکو او ماسپخین نه بعد بیا لوډ شیډینګ اقا زوړ حالاتو کې ولټیج بیا دوباره کم شوی نو دا نن امپلیمنٹ شوی نن هم نننۍ خبره کوم ماسپخین نه بعد زمونږ اقا یو غنټه به بجلی وا یو بنو ولټیج دوباره کم شوی سار نه بجلی ټیکوا نو دا کته فالټ پکې راغلی هغه بلې شوی د ولټیج هم پرونه او ته ما ویل کې کیپاسټر انسټال کړی وي سار خو دا نه ما خپل ټول خلکو فون کاوه چې ولټیج هم ټیک دی لوډ شیډینګ هم شیډول هم ټیک دی بالکل ټیک وسه بالکل ټیک وږي نو کوس پکې د فالټ راغلی دی به ته پوسو کوم چې صحیح شو یو خو فالټ راتللی کنه هغه بلې شو یو شیډول لوډ شیډینګ دی کوم چې د مین هډ کوارټر سره د لینک دی هغه شیډول چې هغه 8 غنټې کړلې ما هغه څو کتیم شي پته په منیم سټه پارڅشته پرون ما کړل او د لو ولټیج لپاره هغه تمامي له وګه د کیپاسټر سیدي نه هغه وګه دوه انسټال کړی دي نو په نورم انسټال کوما چې دا ایشو هغه لو ولټیج والا مو ختم شي او بنیادی شی دا دی چې دا ګریډ پسې موږ وسوم لګېدلی یو ټرای کو او خو په کڅوم زر د
دا الله نه لایق حکومت ته موږ د مکو نو ان شاء الله دا ګریډ به موږ کړی هغه ځکه هغه جنون شی دی بالکل ذاتیاتو په بنیاد باندې تللی دی. صحیح. ډاکټر صاحب څنګه چې تاسو ته ووایي چې یاره کوم ایس ډي او متعلق تاسو یقینا هغه نه دلته خلک خوشحاله نه وو، تاسو د هغه ټرانسفر کړی دی، په دې موږ ستاسو شکریا هم ادا کوو. خو چونکې تاسو څنګه ووایي چې یاره موجوده حکومت د لاسه اګرسټیشن پاتې شو، هغه خو موږ خپله بدقسمتي وګڼو. خو د دې متبادل لکه څنګه چې تاسو سره کومه عهده ده، تاسو به طور ایم این ای یئ، نو تاسو څه متبادل سوچ کړی دی چې یاره شنګلې کې به دا حالات بدل شي، بجلي دا نظام چې دی دا به ټیک شي، یا چې کم ولټیج دی یعنې موبایل هم نه چارج کوي نو دا به برابر شي؟ ستاسو په یقین دې څه سوچ تاسو شته دی؟ ګوره ما ته وی د کم ولټیج دپاره 2 کیپیسیټرز الریډي هغوی من ما انسټال کړي دي. د نورې کیپیسیټرز ګورم چې ته ما ویل دي هغه ما له را پیدا کړي وي چې زه کوم هغې سره به د لو ولټیج مسله زمونږ فار د ټایم بینګ حل شي انشاءالله. ټیک شو جی. او ډاکټر صاحب یو اهم سوال چې کوم قوم کم سوال کوي که نه، لکه هغه یقینا هغې بالکل چې دی نو څنګه چې انجینر صاحب کلي ته راشي یا تاسو راشئ نو په هغه ورځ زمونږ بجلي بالکل ټیک ټاک وي، بیا چې کله تاسو یا انجینر صاحب لاړ شي نو بیا زمونږ بجلي په هغه زوړ حالات شي که نه، د دې څه وجه کېدی شي؟ دا خو زما نوټس کې نشي، دا په اول ځل ووایي چې تاسو راشئ بجلي ټیکي، تاسو لاړ شئ بجلي نه زما به راتلو ټیکي، زه به ټول عمر هلته چمنم. نو دا خو به زموږ دپاره ډېره ښه خبره وي چې لکه بالفرض که تاسو ټول عمر نه شئ نو چې کم از کم تاسو موږ ته هفته کې یو ځل راښکاره کېږئ، کم از کم زموږ موبایل خو به چارج کېږي که خبرې باندې دا افغانستان ما به اول ځل واورېده ښه دي. مطلب لکه د دې مثال وایي د بجلي موږ سرګاډي کې وراوړو نو زموږ هم دغه شک راځي لکه انجینر صاحب چې راشي په هغه ورځ او په هغه شپه چې هغه څو پورې دلته وي زموږ بجلي بالکل ټیک وي. دا هغه راځي که نه انجینر صاحب چې راځي په اختر کې هغه راځي په اختر کې اوورال دا پالیسي چې لوډ شیډنګ نه وي له اسیم چې کله غم ښادۍ له راشي جي دا زه دا یم اختر کې چې کله راځي نو اختر کې اوورال داسې پالیسي ده ګورنمنټ چې نه وي جی جی لوډ شیډنګ هغوی کموي. جی جی بهرحال دا زمن هم چې دلته کوم په ګریډ کې خلک دي کوم دلته د پیسکو ډپارټمنټ ول دي زمونږ ډېر اټیچ پاتې شوي نو دا خلک خپلې پینترې په کې هم کوي لکه څنګه چې تا ته مو وایي د ایس ډي او به اډې ځان نه کټ کړي به فالټ دی بالکل جی پوره شپه به نه وه. دې خبرې سره هم زه ستا دې خبرې سره اتفاق کوم چې په دې کې نن هم داسې خلک شته چې هغو قصدن آمدن هم دا کار زمونږ کار دا دی د هغې اواز اوچتول چې هغه په هر ځای کې مونږ کوو هر چا له ځو هر ځای کې خبره اوس بدقسمتي دا ده چې پاس چې چا سره اختیار دی که نه هغه خلک چې دي وړاندې کړنه دي هغه خلکو ته نه څه ډیدی شي او نه د چا خبره اوري. ډاکټر صاحب مسله په دې ځای کې ده ذهن ته راولم اهم پوینټ زمونږ دا چې کوم زمونږ پورن ته بیسیکلی بجلی راغله او د کته مارتون مخوزو ته نو ما داسې اورېدلي دي د کره کسانو نه چې د درډ نه والا د ډیری پورې چې زمونږ کوم تار راغلی دی نو دغه لاین زمونږ بوسیده شوی دی یعنې دغه تارونه زمونږ خراب شوي دي که د دغې ټرانسفر وشي نو زمونږ بجلي ولټیج به هغې سره نور هم برابر شي. هغه تار والا اوبدونه ما کړلی بل کیس رپورټ مې مې کړی دی جی جی د هغې خپل یو پروسیجر دی فیزیبلیټي جوړېږي د دې نه هغو به ای سی آفس نه به لاړی شي د چیف ته پرون د چیف سره هم زما دا خبره هم شوې د کنډکټر په حواله یا کنډکټر زمونږ چینج کړی شي او کنډکټر کې دی کې 3-4 قسمونه دي. څه خلک دا خبره هم کوي کوم چې پوهېږي نه لکه دی کې هر چا د هر شي پته نه وي که نه ټیکنیکل شی نه څه خلک دا خبره هم کوي چې یاره دلته زمونږ ته ایچ ټي کې الټي تار اچول دا خو پاسبل نه ده کېدی نه شي خو په دې ایچ ټي کې هم اوس نوی کنډکټر راغلی دی اوس راغلی انټروډیوس شوی دی د هغې زه ټرای کوم چې دا کنډکټر هم چینج شي نو د هغې سره به زمونږ کافي مسله حل شي. هغې باندې هم زه لګیا یم هغې فیزیبلیټي هم دومره ما کړې ده او هغه چیف له چې کله لاړ شي نو زه به ورپسې ځم او ناست به یم ورته سپورټ مې کړی ده انشاءالله. ډاکټر صاحب خلک یو ګیله دام کوي عوام چې دی نو دا ډېر سخت هغوی ته مسله ده چې میټر ریډر زمونږ کور خوا ته نه راځي زمونږ میټر یې نه چیک کوي او بیل مونږ پسې مطلب دا ده چې په توک راځي. ګوره دا خبره هم ټیک ده چې سټاپ چې دی که نه سټاپ یې دا یوازې زمونږ ایشو نه دی ټولې صوبې ایشو ده سټاپ نشته بل زمونږ غوندې علاقو کې دی که زمونږ خو ټول سکیټر پاپولیشن دی یو کور ته تلله هغه لکه فرض که پورن نه ته 1 میټر ریډر ورکړي نو هغه کور کولی شي هغه چېرته تللی شي
لکه زمونږ چې کومه خورۍ ورې کوټې دي او هغه دېدله پورې یا هغه سرونو پورې ځای نو هغه نشي کور کولی. سټاف ډیفیشنسي ده، هغه ډپارټمنټل ایشو ده. پکار چې خو سټاف ایشو چې ده نو دا په ټول پروینس کې ده. دا یوازې داسې نه چې زمونږ په هغه کې ده، په څه نوم یې ضلع کې ده، په ټول پروینس کې دا ډیفیشن. زمونږ دا ډیویژن چې دی په دې ډیویژن کې د ډیویژن مینس چې کوم دی کې اکسین کینی موږ سره خوازاخیلا، کالام، ډسټرکټ شانګلا دا ټول یو ډیویژن دی. په دې ډیویژن کې 800 ویکینسیز دي. په 800 باندې صرف دلته د هغې اګینسټ چې کار کوي څومره کسان دي ټوټل سټاف دلته ځای ده، د هغې اګینسټ دلته د 800 اګینسټ 160 کسان دي. دغه ډیفیشنسي ورال شوي دي د 3,000 پوسټونو. هغه په پټه باندې دغه بل ټاپک دی. اوس هغه دغه والا پی ټي آی والا ځان یو پوسټ ریټ لګولی، لینمین په دومره دی، میټر ریډر په دومره دی، بل شی په دومره دی. په ښکاره چې شی نه راځي او پټې خرڅي ځان یو بل یو شی شروع شي. په نوي پاکستان کې څنګه چې تاسو ووایئ، تاسو دا خبره مې کړه معذرت، څنګه چې تاسو ووایئ چې یاره پی ټي آی والا مطلب دا دی هر سړي ځان له خپل یو دغه کړی دی جاګیردارانه یو نظام چې دلته شروع دی. د واپډار طرف هم دغه فریاد کېږي چې یاره بیل نه ورکولی کېږي، ډېر زیات بقایاجات دي او دا ویل کېږي چې دغه بقایاجات دلته سرمایه‌دار چې کوم خلک دي نو هغوی ته دي. ګوره دغه مو ستا دغه په وساطت زما خپل خلکو ته هم د اپیل دی. ما د چیف سره هم خبره کړله، هغه ای سی او اکسین ما دغلته درلېږلي وو چې کلي کچهري هم کړې او د هغې بنیادي وجه هم دا وه چې خلکو پسې بیلونه چې دي نو هغه چا پسې لاک روپۍ تللي، چا پسې 50,000 تللي، چا پسې څه تللي. هغه مطلب پراپر ریډینګ نه دی چې داسې تللي. دا که یو ځل یې دا خلک درستو کي په کار ده چې کښېني نو دوی به ورسره یو د دې پورې زما هېڅ سره خبره شوې وه چې زه به 5 to 10 هلو الله سره وسلام پای کې زموږ خلکو به کړی چې تعاون کې به پاره ور مسله شي. ډاکټر صاحب تاسو د خپل خبره دوباره وکړئ، تاسو سیګنل چون کې دغه د اواز تاسو کلیر نو. د بلینګ په حواله زه دا وایم چې دا شوني چې خلکو پسې کچا پسې بل دي نو هغې پراپر ریډینګ نه دی شي. جی بالکل هغه خلکو پسې جمع شوي چا پسې لاک دي، چا پسې یو نیم لاک دي. زه خپل خلکو ته هم دا اپیل کوم چې ما څنګه ووایې ته وایې ستا اواز کټ شو نو ما وایي چې ای سی او اکسین ما دغلته درلېږلي وو، کلي کچهري کړې وه. هغې مقصد دا و چې خلکو ته دا وایي چې تاسو خپل بلز راوړئ نو موږ به ستاسو نه په انسټالمنټ کې پیسې الو او د ایون د دې پورې زموږ خبره شوې چې 10 to 20% خلک پی کړي او دا نورې به انسټالیشن کې ورکړي. نو که دې خلکو ته هم زما دا اپیل دی چې پکار ده چې دغه پیسې چې 20% غواړي پکار ده خلک یې ورکړي. که خلک دا ورکړي نو لوډ شیډینګ هم دې سره د ریونیو سره ریلیټډ دی. دا که نن هم زه تا ته په چیلنج مې هم که نن هم دغلته بجلي بلیږي د مارتون ته ځي، مفوزو ته ځي، دغلته ځي. که دا مونږ نه وی دا به بالکل بند وه. ځکه هغه ځای نه ریونیو جنریشن دی ټول نه ته په ټول فیډر یې وګوره لاړ شه چک کړه د ټول نه زیات لاس چې دی نو هغه زمونږ د دې سایډ نه دی. ځکه لوډ شیډینګ کېږي په هغه بیس بند کېږي په هغه موږ به بیا زور راوړو او پرځول کړو څه کوو سیسټم یو شی چلېږي. زما د خلکو ته هم دا اپیل دی چې پکار دی چې خلک بل ورکوي، چې بل کله ورکوي نو بیا هغه موږ په زور هم کولی شو لوډ شیډینګ به هلته زیرو شي. ښه ډاکټر صاحب هسې څه ګڼئ چې دا حالت به څومره وخت کې ټیک شي؟ یعنې هفته به والي، میاشت به والي، څومره ټایم کې به دا حالت برابر شي؟ څه حالت؟ دا بجلی دا چې کوم سیسټم دی څنګه چې تاسو ووایئ چې یاره 8 ګنټې لوډ شیډینګ او بیا د ولټیج مسله بالکل دا شیډیول چې دی هغه خو د نن نه امپلیمنټ شوی دی. که څه ته وایې چې نن پکې بیا لوډ شیډینګونه د هغې به زه پته لګوم چې ولې بالکل جی که څه فالټ وي څه خبرې نو هغه خو بله ایشو ده. خو چې فالټ نه وي نو شیډیول لوډ شیډینګ چې دی 8 ګنټې هغه د نن نه هغه امپلیمنټ دی. برقرار دویمه خبره ته د لو ولټیج ده. د هغې د دوه شی نه دي، یو کنډکټر هغې
کې په څه لګېدل مې کنډکټر چینج شي دا تار کم چې تا چې کوم وایي جی جی او دویم چې دی کیپیسیټر یې موږ ته نورې ولګي نو د هغې سره به په هغه وولټیج کې هم پروګرس راشي. ټیک. ډاکټر صاحب دا به بیا مطلب دا دی چې برقرار به وي که نه لږ وخته پورې کیدای شي بیا حالات ګډوډ شي؟ برقرار به انشاءالله ولې به لږ وخته پورې. ټیک دی جی صحیح شي. هسې نه چې زمونږ امیدونو باندې بیا اوبه چرته ونه وړي. تا په امیدونو به خدای اوبه نه اړوي. ټیک دی جی صحیح. ما ورته دا خبره وکړه چې تېر وخت کې مونږ 2 ګریډ زوم کړلي او سره د 3 واړه مونږ کنیکشن لپاره د 35 کروڑ روپو بل لاین سره هم کړی و. ټیک دی. د 35 کروڑ سره بل لاین کړی و. د 60 کروڑ دې پورن ګریډ چې هغې اسټیمیټ و 60 کروڑ چې په شان کې به یې مونږ جوړ کړلی. بله په اربونو روپۍ په بجلۍ کې مونږ 13 وخت زمونږ حکومت چې کړی بالکل اوس چې کوم حکومت راغلی بالکل جی هغې کې تا به بل زما تقریر اورېدلی چې په هغې کې کوم 50% پاکستان چې دی پی ټي آئی به وي چې 2 نہیں 1 پاکستان او اوس 1 نہیں آدھا پاکستان. نیم ریپرزینټیټیو چې دي کوم الیکټډ خلک چې دی هغو ته 1 روپۍ فنډ نه ملوي صرف پی ټي آئی والا ته فنډ ملوي. ډاکټر صاحب مطلب په دې حکومت کې دغه حالت دي جی جی او ډېر ژر به د دې نه خدای پاک موږ دمه کړي ټیک دا مسله به کلیر شي. ټیک. اوس زما 3 کالو په 3 کالو کې 3 روپۍ فنډ ماته نه ملو شي. ها جی نو دا خو ما سره زیاتې نه زه فنډ باندې خپل کور نه جوړوم فنډ باندې په دې شانې خلکو باندې مې لګوم زه دلته کوم رومیان هغې کې به ورکوم بالکل جی دلته تېر چې موږ کوم روډونه کړي یا بل څه کړي هغه کار وکړم بالکل جی. ما ته 1 روپۍ فنډ نه ملوي او ناحاله دا دومره دي ته په دې پورن کې ناست دې پورن کې ډیګري کالج موږ جوړ کړلی کال د فیډرل ګورنمنټ نه موږ جوړ کړلی هغې کې 100 کاله وشو کمپلیټ دی نن پورې پکې سټوډنټ دا لیدلی ځکه پوسټینګ ټرانسفر چې دی دا ایجوکیشن پروینشل میټر دی د 8 کالو نه پی ټي آئی حکومت دی دغلته هم وزیر پاتې شوی دی په دې حلقه کې بل ډیګري کالج موږ جوړ کړلی فیډرل ګورنمنټ نه هغه هم د 6 کالو نه تیار دی سټوډنټ پکې نشته سټاف پکې نشته دلته هم یو وزیر کتبه راکېږي د پی ټي آئی هغه هم د صوبې سره تعلق ساتي. ظلم دی حکومت وکړو. بالکل جی خبر زموږ نه وټ کېږي بل طرف ته ځي خو اخره کې به څه میسج ورکوئ څنګه چې تاسو ګورئ دلته عوام چې د متحرک دی او جمعې پر ورځ هغوی د در نه یو کال ورکړی دی نو څه پیغام به ستاسو د شنګلې بیا خاص کر د پورن مارتونګ مخوضو لسته اخري میسج به ستاسو صحیح ګوره دا چې دا په حیثیت نماینده جی جی په حیثیت د دې د خادم په حیثیت زما دا ډیوټي ده چې زه کوم کار کولی شم نو په هغې کې ما ته نه چا د وینا ضرورت شته نه چا د ټرنې ضرورت شته نه د بلې خبرې ضرورت شته هغه زما ډیوټي دی زما کار دی پرون تللی زه په دار نه یم تللی جی جی خو زما خلکو تکلیف و زه کتلی زه په کشمیر کې وم الیکشن کمپین کې جی جی او د هغې نه راغلی ما چې دا خبره ضروري ده زما خلک تکلیف کوي چې دا مسله حل شي. بالکل جی نو د هغې خو ظاهره خبره ده چې هغه زموږ ډیوټي ده دا خلک راوځي د حکومت خلاف حکومت په موږ سره ډېر لوی شی زیاتې نه کړي په کار په هره خبره خلک راوځي په کار دا په دې خبره باندې چې دا ګریډ زموږ نه ولې تللی دی په کار په دې باندې هم خلک موږ سره ورځي کې سټینډ والي بالکل جی په کار ده چې دلته پی ټي آئی خلک هم ناست دی په کار ده هغه هم په دې سټینډ والي ځکه پی ټي آئی خلکو ته دلته بل فیډر نشته که بجلی فرض کا تا ته نه بل ته نه هغه د پی ټي آئی ووټر چې دی هغه ته هم نه که فرض کا سیسټم ټیکي نو ټولو خلکو ته به ټیکي کم چې په دې پی ټي آئی کې دي دې خلکو لم تپوس پکار دی چې موږ څه ظلم کړی دی دې خلکو دلته پی ټي آئی موږ ته بابر ووټ نه دی اخیستی جی جی بالکل هغه د عمران په دوربین کې اسلام آباد په خزانه باندې زموږ حق نشته موږ د پاکستان نه یو یا زه د بنګلادیش نه یا د سریلنکا نه زه MNA جوړ شم زه د پاکستان MNA نه یم نو موږ ته هېڅ شی نه میلاویږي او دغه شانې هغه وزیر چې دی واټر اینډ پاور وزیر چې دی هغه میټینګونه کوي هغه ټول سټاف ته وایي چې دلته به هېڅ کار نه کوئ ما له کار نه کوي مطلب شانګلې له به هېڅ کار نه کوئ بدقسمتي ده جی مطلب دا دی چې شانګلې له به هېڅ کار نه کوئ او دلته بیا دا څوباړی خلکو په شا راغستی بیا یو پي ټي آئی پسې منډې وهي زه دې ته حیران یم. ډېره مننه جي ډاکټر صاحب د وخت راکولو ډېره مننه ډېره شکریه ژوندي اوسئ.
قدرمنو کتونکو تاسو د ډاکټر صاحب خبرې واورئ. موږ سره ټلیفون د لارې ملګری و ډاکټر عباد الله صاحب، څوک چې د NHS شانګلې موجوده MNA دی. فیصله زه په تاسو پرېږدم، د ډاکټر صاحب خبرې هم تاسو واورېدې. ستاسو هغه سوالات چې کوم ستاسو په ذهنونو کې وو هغه ما ډاکټر صاحب ته کېښودو. خبرې تاسو د ډاکټر صاحب ښه تفصیلي واورېدې. بقایا ستاسو خپله رایې ده، هغه په تاسو په کمنټس کې بالکل موږ ته ویلی شئ چې ستاسو په دې سوالونو باندې څه نظر لرئ. د ډاکټر صاحب خبرو سره تاسو څومره اګري یې څومره اګري نه یې، هغه فیصله په تاسو د خپل کوربه شپ الله ته ورکوي. اجازت وګورئ همدم TV زلبی الله په امان.